بسم الله الرحمن الرحیم رسونن کوم سا گورنمنٹ کالجونه دی پشاور کې دی یا کوهار دی بنو دی یا کورم دی ساده کالج یا نشه بغن کالج سورا گورنمنٹ کالجونه دی او ته مطلب په پیسې طریقې سره کی زرا څوم یو بروزر کولو او نام څه کولو شو هدینه باز او تعالی کوم سره په اچ ډیلی کوم دا هم سره غلالو او غوښته بیا ډایرک اومنی په لواو کوم مثال دی دا هم سره www.admission.hed.gkp.pk دی سره په لګي حضرت هم دا کوم سره غلالو hed ز دې باندې کلیک کوم ها دا هم سره کوم پیج دی انټرفیس رغلو صحیح دی دا نامو زړه ګورنمنت کالج دی دا ته مې پلی کوي شو صحیح دی زرا څوم رجستر باندې کلیک کوم دال دی دغه پیج مې څوک لوسو صحیح دی دلته بوله کې موبایل نمبر څوک موبایل نمبر دی خو ما هوته یو یوني میسج کی صحیح دی ا دینه باز دلته یو پاسورډ ورکوم هدا خنا د مو یو پاسورډ ورکړل صحیح دی دا کوم دی 15 پلس چې دا جمع کدی نه تور چم سره صحیح دی ها دا کوم کریټ اکاونټ لیکل چې دی باندې کلیک کوم ها دا هم سره کلو شو نو اوس ته مطلب کوم ایڈمیشن دی دا اوالی کوم دی اپلای فور انټر دا مطلب دا شو چې انټرمیډیټ ایڈمیشن مطلب فرست ایئر دا کوم سیکنډ پی سی ایڈمیشن دی دا غنه کلیک کای او کبه خو بی بی اس ته چوپه یا به دی باندې کلیک کای صحیح دی موس کو ای پی سی ته ایڈمیشن کوم بیسټیبن دې مې زه کلیک کوم اپلای فور انټر ایڈمیشن ها دینه بعد کې مشه دا پیج کولو شو صحیح دی ها ته زه اوسم اول چې کوم دې مشه هاست ایگزام دی ها چې سی ولا دی مطلب میټریک ولا دینه بعد مشه کوم دې تو ساينس یا آرټس دی صحیح دی نو چې یو چوز کې ساينس او دینه بعد کوم دې مشه سیشن انداز سره کوم انوال دې سپلیمنٹری صحیح دی او انوال دینه مطلب دا شو پاسنجر میټریک ته څوک پوسټ هغه سلیکټ کا یار سلیکټ کا وتا صحیح دی هغه باندې پروینس دی کوم پروینس دی هغه سلیکټ کا وتا هر وخت خو دی هدي نه بعد موږ سره کوم دا بورډ دی دا کوم میټریک دی دا تو کوم بورډ نکړای پښاور مردان کوم وی صحیح دی مو کوارډ نکړای سو کوارډ سلیکټ کا وتا حسې دې نه بعد سره لمبار دې میټریک د کوم رو لمبار او غا د انټر کا ورګي ها موږ دا انټر کوم شي زونه نه صحیح ته کوم رو لمبار یې غا بدلته انټر کې ورګي وریفیکیشن وین بورډ ډیټا دې باندې کلیک کوم ها موږ سره ریکارډ چات نه خو کنټینیو مینولی دې باندې کلیک کوم دا پروسه موږ سره واشو دې نه بعد کوم دې دالته چور مارس ته خستې دې اوبټین مارس کوم دې غا انټر کا فار ایگزامپل مونو سو کیا سٹ ولې کل دوستو کوم مارک کیا غو ته ولې کو اوټ اف زون دی ټوټل مارک سره 1100 صحیح دی هدینه بعد زرا څوم د گریډ کوم پرسنټیج دی کنه د خپل او بوسی او دینه پاس کوم محافظه کورون یس کې کني نو باندې کلیک کړم صحیح دی اور بچی ز کوم دی سکول پروینس ته سکول پروینس مطلب ته کوم کی پی کی مو تو اج پنجاب سین سلیکټ کاوه شو کې خیبر پختونخوا صحیح دی دینه بعد سکول ډیسټریکټ مطلب تو ډیسټریکټ کوم دی سکول لگا کورم کې پوسی نه کوم خو دی ولا کورم دی پېښور کې پېښور به سلیکټ کوتا صحیح زه کورم سره کوم صحیح دینه بعد سکول نیم کوم سکول مطلب تو میټریک پوس کو هغه سکول نما دالته انټر کا همو سی فور ایگزامپل داور کې والے کړو سیو انفارمیشن نه وکړل کې دینه بعد کې دارا چیم سره مکمل نماز دی نماز څنګه ماي هغه ور کې انټر کا صحیح دی اون د شی ور پسې ادا شاید مطلب یو هغه ور کې سلیکټ اپلوډ نماز شو نه ډیټا بار شو ایمیل ایڈریس دی کوي صحیح دی کني دا اپشنل دی بریک دا نو پسې ریلیجن دی ها دا سټوډنټ کوم سنې سی دی فارم بی وی کا وی خو صحیح دی نه دی کولی کا کني دا خالی پرې دا څه مسله نه کوي
اور بس چې پاکستان دا الریډي سلیکټ دی صحیح لینڈ لائن نمبر مطلب کوم تور والا ټلیفون وی کا نمبر دی صحیح دی کنه دا پر دا زوري مسره هغه دی چې کوم دا سٹار ورډ کې سٹار د چې دا کوم سٹار دی کنه دا چې کوم بنوي دا خو ما خو مست نه غوړي دا شاب دا پیل کای اغه نه بعد مسره دی ډومیسایل ډیسټریکټ ډومیسایل د کوم ډیسټریکټ نه دی مولا کوم دی تاسو ته هاري مطلب کې ټول دی سلیکټ کوای شو صحیح دی ہاں مکرم سلیکٹ کو تحصیل اپر لوئر سینٹرل دا سلیکٹ کوائش ابھی اور ویسے جینڈر دے جینڈر کی میل فیمیل ادر وہ میل بنے کلک کو ہاں جیسے مسرا بلڈ گروپ دے بلڈ گروپ تا معلوم صحیح دی کنی نل فردا فادر سے نے سی دی لالتی فادر سے نے سی انٹر کے او لالتی کم دے فرنٹ موبائل نمبر تو بھی اور کے انٹر کا ادینہ بعد مسرا دی مدر نیم جو مدر نیم مطلب یو مدر نیم دے سیور کا صحیح دی ادینہ بعد مسرا کم دے مدرسے نے سی دی مدرسے نے سی بدل دے انٹر کیا ہوتا صحیح دی دا ضروری دی جے کی سٹارٹ چ کم سر کی دلی دا وہ اتا خما خوا فل گئی ادینہ بعد دل دی مسرا ہوڑے میں کم ایڈریس تے پوسٹ افس والا ایڈریس کرے کیا اندسی دکان چ فاتائی اغاد اور کی انٹر کا صحیح دونوں وا انٹر کام نے نواز سے پرسنل پروفائل بنی کلک کام دا دلتی دا میسج رکئی تو پروفائل کوم دا صحیح چیک انفارمیشن دی یو ویل بی ناٹ ایبل ٹو چینج ایکچولی کینسل ٹو یو خادی کی بہم دوبارہ چینجز نہ شکوائے تیور تے دا سی نے مکلک کو اوکے بنے دا کلک کو دی کی بہ چینجز نہ شکوائے صحیح دی سو اوکے بنے کلک کام ہاں جرمنا وقت دلتی یار منو فیل کرے تو نہ زی فیل کاو ایسا سیف رپن ہادی میں مو کلک کو دیم سر دریام سٹیپ تے اخری سٹیپ تے دم تے ڈسٹرکٹ ویئر ایڈمیشن تو کم جی کی ایڈمیشن کول غوڑے پشاور کے غوڑے پشاور بہت انٹر کے کا کورم کے غوڑے کورم کلی جون تکای به بلاتی فرست کوم دی کورم ته سلیکټ کی هی دی بنو کی کای بنو ولا مکمل اپشن دی ورکی بنو ته کوان شي دا نه مکمل کوم دی نه ټول ولا جن چون ولا غور کی شتو دی ان زو اوس کوم پشاور ولا تا کوم دی پشاور نه زکلی کوم هی دی نه بدر چون کوم کالج انسټیټیوټ مطلب کوم یو کالج ته اپلای کول غواړم دا سره میل کوم کلی دا کوم گزاستری دا فیمیل عمل کی تو کومي دا کوي ګورنمنت کالج پېښور دې مثال نه شي ټول دا کالج نه دې مثال هي تاباد ولا دې دا اوس یو سلیکټ کوم دا ګورنمنت کالج پېښور ان دې ایڈمیشن څوک دې چې کې اورې دې ټایم انټرمیډیټ کې بیسیک کې ها پروګرام دې کومي پروګرام کې مطلب ایڈمیشن کول غواړې پری میډیکل دې انجینیرینګ دې کمپیوټر ساينس دې آرټس دې دا کې سلیکټ کا اغه باندې به 100 روپیه جس کیش او ته جام کی صحیح دی دا پروسس دی خو کا ساده کلیج ته کوم مطلب یا کوم کې کوم کلیج جوړ دي تاسو نه کوم ته کوم کوم دا اپډیټ نه نشوای دا پروسس دی مطلب تو غوړې ز کوم کوم کلیج جوړ دغه کې ز اپلای کول غوړم ایڈمیشن غوړم دا سره غوړم ورنمنډ کې کالج ساده کوم ساده کالج دی اندې کوم بګن کالج دی بل منیجمنت سن پر چنار کې کوم کالج دی دا ته موږ وا شو خاص دې بن کلک کوم دین آباد درا شو دې دا انټرمیډیټ بن کلک کوم حالا کله کله ټایم خالي دا کوم ویب سټ دې باندې لوډ زیات وی لکه انتظار به تکای هم زه کوم پروګرام دی دا رول پروګرام دا کمپیوٹر سائنس بنے کلک کروں فی الحال صحیح دی
دینه بعد زره څوم کوم دی ورپسې پروگرام سبجیکټ کوم ګروپ دی چې دیم نکلی کوم دا الریډی هغه سره وکړی دا سبجیکټ یې صحیح دی نه مو کلیک وکړو دینه بعد زره څوم پر نمبر زو د کور ملکی ولا لوکل کې راځم صحیح دی لوکل بنیو تا کوای شو د سپورت بنیو تا کوای شي ز ډیسټریکټ لوکل دی باندې کلیک کوم دینه بعد دا مسره غلو لوکل کې کوم دی کریټیریا دی ز دای ته د چې د مثال اف د ډیسټریکټ یا کانفرنس سپوز پوسټینګ کوم کالج دی دا ونه دی سرونټ ډیسټریکټ دی یا هایست ایگزام پاس فرام ډیسټریکټ زور کې سره کاونټ مثال اف د ډیسټریکټ مو د مثال کوم دا په کورم باندې دینا بعد کوم یست دی باندې کلیک کوم صحیح دی د نیو چیک ولګای هغه نه بعد کوم دی سره سبمیټ اپلیکیشن اپلیکیشن باندې کلیک وکي ته ولا فارم کوم دی دا سبمیټ شي صحیح دی مخوار سر کې ځون نه ولیکلو صحیح دی کمال صحیح طریقے سے انفارمیشن بور کے آ کے ہتا تو دی نکلے کام سبمٹ اپلیکیشن بندے دا کم دی دا مسرا اپلائی واش والا ہوتا صحیح شو اپلائی تو وشی دینا بعد کے دیم سرا فارم دے ہزار چوم دا غو نکلے کام سبمٹ فے اپلیکیشن دا زگی مسرا یو اگر چی تو دا نمبر تو کم دی بنی پیسے نہ جمع کی یو ڈائریکٹ میسج دیر تھی موبائل تا میسج کوم دی وچر نمبر هغه باندې کی کبیا هغه کی موبایل ته میسج دی نه راغلو پیمنت دی باندې کلیک کړم دا بلر کوم فارم سره اپلیکیشن فارم دا کوم نمبر دی سره ټوکن نمبر دی نمبر باندې به جس کیش وتا کی صحیح دی 100 روپے جس کیش دی بس هغه نه بعد جس کیش ته وشي هغه نه بعد راشه اپلیکیشن باندې کلیک کړه دا کوم چیک پیمنت دی باندې کلیک کړه دا به پینډینګ پوزای ریفرش یا غنه بعد ویو اپلیکیشن بس اپلیکیشن ته کوم فارم دی دا غوښتن دا پرنټ کړه صحیح دی دا غوښته ریکاوه